یو دور کې چې کوم دی نو حجاج ابن یوسف ته یو کس راغی، هغه عیسائی پادری و. عیسائی پادری د حجاج ابن یوسف دروازه وټکوله. حجاج ته وایي ستا نه د یو مسلې تپوس کومه. حجاج وایي د څه مسلې تپوس کې؟ ستاسو علما چې کله منبر باندې کینی دی وایي قرآن محفوظ دی، قرآن کې څوک غلطي نشي راوستی، قرآن چې کوم دی نو څوک نشي غلطولی. زمونږ تورات زبور انجیل ته مخکینو کتابونو ته تاسو وایي چې دا خلکو غلط کړي دي، پرې کې خلکو د خپلې مرضۍ کلمات دننه کړي، د الله چې کم کلام هغې رد و بدل کړی دی. دا راته ووایه ستا سره بحث او مباحثې دپاره رالمه چې تا زمونږ کتابونو ته تاسو غلط وایي، یا خو زمونږ کتاب ته چې کوم دی نو صحیح وایي، انجیل ته هم صحیح وایي، یا قرآن ته هم چې کوم دی نو غلط وایي. تاسو منبر باندې خپل کتاب ثابتوئ چې دې کې نه تحریف شوی دی او نه به کې کیدی شي. زمونږ کتابونه چې کوم دی هغه تحریف شده چې کوم دی نو تاسو ګڼئ. پرې زما سره باس وکړه. حجاج ابن یوسف وایي باس به چې کوم دی زه باس تا سره بالقول نه کومه، باس تا سره چې کوم دی نو بالفعل کومه. وی هغه څنګه؟ هغه دا چې ګورک ته خپل کتاب ولیکه، انجیل ولیکه، په هغه انجیل کې چې کوم دی نو غلطیانې راوله، بیا چې کوم دی نو تقسیم کا. که چا ستا غلطۍ تا ته ستا غلطۍ چې کوم دی نو ادراک وکړو چې تا انجیل غلط کړی دی، زه به ومنم چې ستا انجیل مخکې د غلطۍ نه صفا و، اوس چې کوم دی نو په اول ځل پرې کې غلطي راله، ځکه چې کوم دی نو خلکو تا ته وایي چې پرې کې غلطي راک. د هغې نه پس به زه قرآن لیکم، قرآن کې به زه غلطي نه راولم، زه به صرف په یو ځای کې ثابت قرآن کې د زبر په ځای باندې پیش یا د پیش په ځای باندې چې کوم دی نو زیر لګومه، بیا به چې کوم دی نو زه ګورم چې زما غلطي ما ته خلک ښیي، که ستا غلطي چې کوم دی نو تا ته خلک ښیي. بحث مباحثې ته هېڅ ضرورت نشته. ته چې کوم دی نو تا ته یو کاله پورې مهلت دی. هغه پادري چې کوم دی نو اناجیل ولیکل، انجیلونه یې ولیکل، چاپېره معاشره کې چې کوم دی نو خواره کړل، آیتونه یې د منځ نه ختم کړل، رکوګانې د یو ځای نه بل ځای ته ګډې وډې کړې. بیا چې کله انجیلونه دا دنیا کې تقسیم کړل، کال تیر شو. حجاج ابن یوسف تپوس کوي ستا په اناجیلو کې چا تا ته غلطي ستا وخواک؟ وی نه د اوسه پورې یو هم رانغی. حجاج وایي اوس ګوره زما د قرآن نسخو ته اوس په پته ولګي زما قرآن محفوظ دی که ستا انجیل چې کوم دی نو محفوظ دی. حجاج ابن یوسف وایي زه ناست یم انګوش بدندان یم، ربه د کم ځای نه غلطي زه راولم، قرآن کې کم ځای کې زه غلطي جوړه کوه چې خلک چې کوم دی زما پرې غلطۍ باندې خبرېږي او که نه خبرېږي. زه لاړم 14مې سپارې پورې قرآن باندې چې کوم دی نو نظر ګرځوم. الله تعالی 14مه سپاره کې د موسی علیه السلام او د حضرت خضر علیه السلام واقعه بیانوي. هلته کې چې کوم دی الله فرمایي موسی علیه السلام خضر علیه السلام رالل یوې علاقې ته، فابوا ان یضیفوهما، دې چې کوم دی د علاقې نه ډوډۍ طلب کړه، خوراکي طلب کو. فابوا ان یضیفوهما، هغې خلکو انطاکیه علاقې والا چې کوم دی انکار وکړو چې د دې دواړو میلمستیا وکړي. حجاج ابن یوسف وایي زه دا خبره بدل تراسې بدله کړم. فابوا په ځای باندې به د باد لاندې نه ټکې وران کړم، د پاسه په هغې باندې دوه ټکي چې کوم دی نو ولیکم. معنه به دا شي چې فاتوا ان یضیفوهما، دیولی میلمستیا او ډوډۍ چې کوم دی نو راوړه. حجاج وایي د باندې مې ټکې وران کړو، له پاسه مې په دوه ټکې ولیکل. فابونه مې فاتو چې کوم دی نو جوړ کو. ما د قرآن هغه نسخې چې کوم دی نو کله تقسیم کړې، ما د شپې تقسیم کړې. سحر وختي چې کوم دی د مونځ ټیم و، کله چې ما مونځ وکړو زه کور ته رالم چې ګورم یو قاري دی ورسره خپل مقتدیان چې کوم دی نو رالل، زما کوڅه کې زما دروازه وټکوله. زه چې کله بهر ته ووتم حجاج ابن یوسف هغه سړی دی یو وخت باندې چې کوم دی نو 1,20,000 کسان یې شهیدان کړي دي، 1,20,000 کسان هغې کې لولو چې کوم دی نو صحابه لولو تابعین د چې کوم دی نو شهیدان کړي دي. هغه حجاج وایي زما زندګۍ کې چا ماته په سترګو کې سترګې نه وې راچولې. نن چې د قرآن مسله راله، یو معمولي قاري دی، یو کم عمر والا قاري دی، ماته سترګو کې سترګې راواچولې. ما ته وایي حجاج د یو خبرې صفایي راکا، د یو خبرې چې کوم دی نو صفایي وکړه. ما ورته قاري صاحب حوصله وکړه سري، تا د قرآن نسخې لیکلي دي، تا د فابو په ځای باندې فاتو لیکلی دی، دا راته وایي ستا نه غلطي شي چې معاف دې کو. حجاج کتا قصدن دا کار کړی چې د قرآن بدل در نوالو. ما ورته قاري صاحب حوصله وکړه، حوصله وکړه مبارک شاک. ما د یو عیسائی پادري سره چې کوم دی دا مناظره یې ښودې وه چې ستا انجیل چې کوم دی نو غلط دی، هغه زما قرآن ته چې کوم دی نو غلط وی. یو کال کې د هغو خلکو چې کوم دی عیسایانو هغه انجیل کې غلطي رانه وسته. الحمدلله ما بېګا نسخې چې کوم دی نو تقسیم کړې. یوه شپه کې تا قرآن چې کوم دی نو وکته، زما غلطي دې په هغې باندې چې کوم دی نو نوټ کړه. ما قرآن
محفوظ کتاب دی الحمدلله بیٹک په بیٹک باندې چې کم دی نو نن بیان کړی شو جمعات په جمعات باندې بیان کړی شو دنیا کې یو کتاب بل داسې نشته چې مکمل د اول نه تر اخره پورې خلک چې کم دی نو هغه محفوظ کې سینه کې چې کم دی نو دا کیری هغه صرف او صرف چې کم دی یو قرآن دی چې موجي سره قرآن محفوظ دی زه راځم اصل خبرې ته قرآن خو تاسو منئ چې محفوظ دی زه یو منم چې محفوظ دی خو د دې محفوظ سره ځان محفوظ کول چې کم دی نو پکار دی یو انسان دی هغه ته خطره ده هلکه زموږ علاقې طرف ته راشه هغه محفوظ علاقه ده مطلب دا دی چې هغه محفوظ ته راشه ته به هم چې کم دی نو محفوظ شي ما قرآن محفوظ دی مسلمانه سینې سره چې کم دی نو ولګوه یوازې دا نه چې قاري صاحب تلاوت کو تا چې کم دی نو سیما وکړه نور چې کم دی د قرآن مکمل د نورو تراو پورې چوټي شو نه قرآن چې کم دی سینه پورې ولګوه قرآن چې کم دی نو زده کوه هم قرآن عملی جامه قرآن چې کم دی عملی طور په خپل شپږ پټه بدن کې هم راولک خپل غم خاري کوم دا قرآن راوله قرآن منور دی محفوظ دی تا به ځان سره چې کم دی نو دا محفوظ کی او انسان څنګه محفوظ کوي یو دور کې هندوستان کې یو پادری چې کم دی نو راغی پادری په یو لاس کې چې کم دی نو انجیل لیک په بل لاس کې قرآن مجید نیولی دی راغې بهر خلک داسري وی خلکو دا یو شاړ کور دی دې ته راغونډ شئ تاسو ته لږ ساعت دپاره خبره کول غواړم خلک راغونډ شول وی سري وی ما د ځان سره دا لرګي راوړي دي دا لرګي به زه بلوم دی له به زه اور ورکوم ما سره په یو لاس کې ما انجیل نیولی ما په بل لاس کې قرآن نیولی دی تاسو علما چې کله په منبر باندې کینی تاسو ته وایي انجیل غلط شوی دی قرآن چې کم دی نو دا صحیح کتاب دی د قرآن اتباع وکئ قرآن حق کتاب دی نن به زه تاسو ته بالفعل دا خیمه چې زمونږ انجیل حق دی او که ستاسو قرآن چې کم دی نو حق دی زه به دا دړې او دا لرګي اوس بلومه دې ته به انجیل هم وراچوم دې ته به قرآن هم وراچوم کم یو کې وسوځېده هغه به چې کم دی نو غلطي کم یو محفوظ شو د سوځېدونه هغه چې کم دی نو دا به حقي پادري چې کم دی نو خلکو ته وې زه داسې وکم ستاسو اجازت دی د هغې وخت مسلمانانو کې شعور و تمیز و پکې سوچ و پکې هغه وایي نه لږ صبر وکړه ستا په دې کار کې چې کم دی نو څه نه قصه شیطاني به موږ د خپل عالم سره چې کم دی نو مشوره کو شاه عبدالعظیم محدث دهلوي رحمت الله علیه پسې خلک ورالل یو زمونږ د دور خلک دی زمونږ د دور خلکو باندې داسې چېرته غلطې عقیدې او نظریې والا سړی پېښ شي موږ کوشش دا کوو چې په خپله جواب ورکو که په خپله جواب ورنه کو د هغه په ښکار کې چې کم دی نو ښکار شو الټه چې کم دی نو د هغه معتقد شو داسې کار چرته مه کوئ علماو ته رجوع کوئ دا سړی دا خبرې کوي د ده دا خبرې حق دی او که حق نه دي نن سبا خلک د مختلفو ښکاریانو شکار شول چا تراوی په ښکته راکمې کړې چا ویتر په ښکته باندې راکم کړل چا چې کم دی نو د رجوع سره لبې وکړې بهر کې علماو ته رجوع کوئ شاه عبدالعظیم محدث دهلوي رحمت الله علیه پسې خلک ورالل دلته یو پادري راغلی کور کې چې کم دی نو دړې د ځان سره راوړي لرګي راوړي یو لاس کې انجیل نیولی بل لاس کې چې کم دی نو قرآن نیولی دی وایي زه اور بلومه قرآن به هم وراچوم انجیل به هم چې کم دی نو وراچوم کم یو چې وسوځېد هغه به باطلي کم یو چې کم دی سوځېدونه پاتې شو دا په حق باندې شاه عبدالعظیم محدث دهلوي رحمت الله علیه راغی پادري ته وایي ته څه وی نن به زه خلکو ته ستاسو دروغ ثابتوم چې قرآن محفوظ دی زه به خپل د انجیل حقانیت ثابتوم چې زما انجیل محفوظ دی غلط نه دی نن به زه وراچوم قرآن هم ورته نن به زه وراچوم انجیل هم ورته نن به ګورم چې کم یو سوځي کم یو چې کم دی نو د سوځېدونه بچ پاتې کېږي شاه عبدالعظیم محدث دهلوي رحمت الله علیه وایي راکه زما قرآن ماله زه به یې په خپله سینه پورې ونسم ته خپل انجیل په سینه پورې ونسه اور به چې کم دی نو دواړه بل کو دې اور ته ته هم ورودانګه دې اور ته به زه هم ورودانګم که زه وسوځېرم زه به باطل یم که ته وسوځېرې ته به باطل یې پادري وایي داسې خو نه کوم زه خو اور ته نه دانګم نه تا اور ته چې کم دی نو وردانګومه صرف قرآن او انجیل چې کم دی نو دا به وراچو هغه شاه عبدالعظیم محدث دهلوي وایي دا د خپل کتاب سره وفا نه ده کتب خپل کتاب باندې عاشق د اور ته به سره د خپل کتاب وردانګې زه په خپل قرآن باندې عاشق یم زه به اور ته چې کم دی د قرآن سره وردانګم خلکو ته وایي دی زما سر په دې باندې تیار کړي پادري چې کم دی نو بالاخره کې اقرار وکړو ما د خپل انجیل نه راسې مساله تاو کړې وه چې په هغې باندې اور اثر نه کو قرآن نه ما مساله نه وه تاو کړې خو شاه صاحب په تا الله رحم وکړي تا زه په داسې دام کې راګیر کړم په الله قسم که نن ما اور ته د انجیل سره وردنګلی وې تا قرآن
قرآن سره چې کم دی نو اور ته ور دنګلې وې هغه ذات چې ابراهیم علیه السلام په اور کې بچ پاتې کړو ما ته پته چې قرآن حق دی ما صرف خلق دوکه کول هغه ذات چې ابراهیم علیه السلام دی اور کې چې کم دی نو نجات ورکړو هغه رب نن تر قرآن سره په اور کې بچ پاتې کولې زه د انجیل سره چې کم دی نو سکروټه کولم د هغې نه ښه خبره دا وه زه خپل شکست چې کم دی نو تسلیم کم واقعي د مونږ انجیل غلط کړی ستاسو قرآن چې کم دی نو محفوظ کتاب دی محترمو اوریدونکو زموږ د چینل سبسکرایب کړئ او د غنټۍ د نشان سره هم دباو کړئ چې زموږ د نوي بیانونو اطلاع تاسو ته درکړي.